بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم انن پکل خان کی سلمان اياز چې کوم دغه پزای کی یو خوندور تقریبو شو او پدې کې مېهمان خصوصی صوبای وزیر تعلیم شهرام خان ترکایو او د چکمند نو د سلورواړو تحصیلونو چکم د چیرمن شپ امیدواران دي د تحصیل ټوپاینا سویل یوسف زایلا او په خپل لاس باندې چکمند نو ټیکټ ورک بلن خان ترکای چی چکمند رزړو نه دي اغله ټیکټ ورک محمد سویل او د 초ټا لاهور اغله ټیکټ ورک او د صوبای تحصیلنا عطا الله خان سلورواړو له چکم د په پلاس ته کټونو ورکړل اپدی موکا شارم خان تر کې چې کند دا وینا وکړه چې او پاکستان تحریک انصاف په بپسوابي ضلع کې د مخکې په شانتي کلین سپ کوي او د داوود د زمنګ د لپاره یو چیلنج دی او مونږ به د کارکړدګي په بنیاټ ماندی دا الیکشن کټو او د داوود چې سلورووالو تحصیلونو چې کم دي نو دا مخکیم زمنګ وو او د زل بومي او د خو پلیر کټوي چې سپیکر اسد کیسرو او ترکهی فیملی او ټول تنظیم چې کمدې داز ال یو دې یو متفق دي او دایبه د خپل په کارکړدګی مندي ا چې کمدنو سلور ولتا سلونګټی او دا بدهی ا چې کمدنو خلکو تا او دیشیا سدانانو تخکارکای نو دای دا و چې منګه په صوابی کې د اربونو روپو کارونه کړې دي غټ غټ میگا پروجیکټونه کړې دي د صوابی خلکو تداخکاریږي نو شهرام خان تر کوي دا وایي چې مونږه او سپیکر صف په حکمت عملی جي کماده خپل لایه عمل اغه مونږ جوړ کړې دي او یو سور د پسپجه کم دین زمونږه توفانی دورې د ټوله ځلې او مونږه مشرکته ورماني سپیکر سه وو شهرام خان تر کوي چې زه او تنظیم او چې سور ایمنیګان ایمپیګان اغه د صوابی ځلې یو توفانی ترکای اودا سلوروالو سیټونو باندې کمند نو د پی ټ آی مخतिम غټلی وو او اوس پم غټي پدی موکا شارام خان ترکای چی کمند سلوروالو امیدوارانو له پ ایڈوانس کمه برکور کړه چې تاسو د سیټونو غټلې او پدی اکلا بیا یو اجلاصه مو شو شارام خان ترکای چی کمند سلوروالو امیدوارانو ته ہدایت ورکړلو او د لیټ کټونو په پلس ورکړلو او د اغې د کامیابی د پاره دعاګانی وکړي ان دا وخت چی کمند نو د پی ٹی اې چې کومه اخیری کم دغه وغه مکمل شو او سلو وروړو کسانو تیټی کټونه داسول سیاسي ماحول به ګرم شې دي سره آیا د نورو پاتو সহিত مت ملي دا شهرام خان ترکه کلیر کټوی چې پی ٹی اې به چې کوم نه په صوبای ځله کې کلین سپ کې منګ میدان تر ووتو